پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زمانہ کې یو صحابي دی غټ غټ دانې وي په مخ باندې تورې شونډې وي. اسلام وایي چې تور او سپین او شین او خړ دانه هغه څوک ان اکرمکم عند الله اتقاکم، چا کې چې تقوا موجوده خدای تعالی ګار. احمد محمود تور سپین قومدار بے قومه پیسې بے پیسې مالدار غیر مالدار بربند ملبس دا ټول ان اکرمکم عند الله اتقاکم. خدای وایي ما ته تقوا معتبر ده چې چا کې تقوا موجوده. د دې صحابي شونډې غټي غټي دي مخې تور دی خلکو به تکرار کولې چې په جام به وګوس کړي. راغی نبی عليه السلام ته وایي دا الله حبيبا خدای به میزان ته پری دی کنه، جنت به میزان ته پری دی کنه، حوري به میزان ته پری دی کنه. پیغمبر علیه السلام چې صحابي ته وکتل ورته وی جوړل بیا ورته خند الله سي پیواشه ولی بچي واده دې پسلو ورې د څنګه او ای قربان چې کافرو خلکو برانه کرکه کوله نفرت وکاو چې په کوم لار بلاړم په غلار به خلک نتل په کوم جام چې به مې وبس کړي پاغي بچاو بنس کړي نن مې چې ایمان راوړ مسلمان شو استاد باغ چې ګل شو استاد باغ بلبل شو اوس برانه خلک رکه ما به خدای ځان ته پریدي ما به جنت ځان ته پریدي. نبی علیہ السلام ورته وای واده ته دې زړه کیږي لاړ شپلانی صحابي ته دروازه وه ورته وای چې نبی علیہ السلام را لګل نور راځه سړی چې کله لاړ دروازه یې واله صحابي ورته راووت داسې کوس پاس ورته ګوري څنګه راغلی ورته نبی علیہ السلام راولېږل وای چې خدای دته وګورو زما لور ته وګورو اوس څوک ولته کېنه زه به مې ښځې سره مشوره وکړم. مشوره پکار ده چې ښځه او بیړه مشوره وکړي خپله لور ورکړي. دی چې کله ننوت خپلې ښځې ته چې د دنو واغست چې دا صحابي نبی علیه السلام را لېږلی ستا د لور سره د نکاح کولو دپاره را لېږلی لور دې ورکې که نه ورکې. هغه حیرانه شول چې خدای څوک اوس به څه کوو. ویل نه زه مې خپله لور ته نه ورکړم دا خو د رنګه تور دی کور نه لري خیمه نه لري قوم نه لري قبیل نه لري هغه ټول پرېږده نه دی کور لري یو شرم نه لري کاشکې چې پرنګ خو لږ جوړ یو خیمه خو یې درلودی چې زما لور سره پکې شپې تېرې کړې وې لور مې بیا بعد ورسره ولیده لور یې خبرې واورېدې راووته مور یې شعر ولې داسې خلک ایمان تېروي مور نه ایمان تللی پلار نه ایمان تللی ورور نه ایمان تللی غیرت پې نه تللی نه پښتو چا کې پاتې نه ایمان چا کې پاتې نه غیرت چا کې پاتې ولې دا خلک په دې نه پوهېږي چې سهار د لور وځي تر ماښامه پورې 200 خلک جهنم ته خطا کړي دا پلار مور یې پې نه پوهېږي. اسمان چې وریځ شو موږ وایو خدای باران وکړي یا الله د تیږو باران را باندې مه کوو خدای د تیږو باران را باندې مه کوو خیر دی که دا بل باران را باندې نه کوې مې کوو خو د تیږو باران را باندې مه کوو موږ خو داسې عمل نه دی کړی چې موږ ستا د رحمت په تمه چې ته به موږ رحمت راووره. لورې راووته مورې پلار مې څه وایي چې بیا ورسره ته په جنګ یې لورې پیغمبر علیه السلام هغه صحابي را لېږلی ستا نکاح ته نه دې ورکو هغه هېڅ شی نه لري. لورې ورته وایي چې مورې ګستاخي نه کوم دته مه ګورئ چې دی به یا کور نه لري یا به توري محمد رسول الله ته وګورئ. نن کفارو ته مه ګوره چې شراب راوړي پیغمبر علیه السلام ته وګوره هغه منې کړي. نن که کافر په اسلام ګزار کوي ته پې مه کوه ته خو د هغه امتي پردی حیا پردی ناموس مه لوټ کوو پیغمبر علیه السلام ته منې کړي. عمر فاروق رضی الله عنه خپله زمانه کې ویلي شودو کې به اوبه نه اچوئ یوه مور خپلې لور ته وایي لورې شودو کې اوبه اچوئ چې ډېرې پیسې وکړي او ورته وایي مورې عمر فاروق ما نه ګرځولي زه نه کوم دا کار او ورته وایي او لورې نیمه شپه عمر فاروق به ودی عمر فاروق دروازه کې ولاړ دی اوري عمر فاروق به ودی نه پولیس نه څوک نشته مه کوه اوبه ور واچوئ خدای خوش ته که نه نن که څوک خدای ومني غلا به وکړي که څوک خدای ومني زنا به وکړي که چا قرآن منلی غلا به وکړي که چا قرآن منلی او پیغمبر منلی شراب به وڅکي خو معلومیږي دا چې ظاهر مسلمان نور کافر پلار راغلی. لورې ورته مورې ما ورکړه ما هم دې صحابي ته ورکړه دته مه ګورې پیغمبر علیه السلام ته وګوره سړی راووته په ملا وړه به وزه لور مې درکړه داسې خوشحاله دی چې کالیو کې نه ځایږي راغی. پیغمبر علیه السلام ته ویل قربان لور خو یې راکړه هغه ورته وایي پیسې لري وایي نه پیسې نه لرم پیسې ورته ورکړه پیسې ورکړئ. پیغمبر علیه السلام ته راغی قربان پیسې راکړه لاړ شه ځان ته پې ښه کالي وکړه ځان ته خیمه پې واخله کور دې پې ځان ته جوړ کړه په دې پیسو زه درته واده کوم. دی چې کله بازار ته لاړه بازار کې یو صحابي غږ کوي څادر لاس کې دی ای خلکو نبي علیه السلام جنګ ته لاړه نبی علیہ السلام غزا ته لاړ کافران راغلي په مدینه منوره حمله کوي دی وایي خدایا پیغمبر علیه السلام دې جنګېږي او زه دې واده کوم پیغمبر علیه السلام د قرباني وړاندې کوم زه دې واده کوم نه کوم توبه په لږو پیسو یې ځان ته واغست او نورې ځان ته یو څادر واغست غره واغسته توره واغسته او یو غټ څادر واغست خپل مخ نه وربوز نه تاو که سترګې ښکاره کړه پاس باندې شور شو غزا ته لاړ سعد بن سعد بن سعد کله چې غزا ته لاړ پرې په کافرانو کې وایسته یو صحابي پیغمبر علیه السلام ته د جنګ په دوران کې وایي قربان دغه څوک راغلی ډېر امداد د مسلمانانو وکړو دې وخت کې دی په کافر د تورې غزار کوي چې لاس یې تور ښکاره شو پیغمبر علیه السلام وایي اظنه سعدا ما ته خو سعد ښکاري دته خو ما ویلي چې واده ته سودا وکړه دا څنګه راغلی
په دې وخت کې بل طرف په کافر د توري غزار کوي سعد رضی الله عنه داس نه لاندې را گزاريږي پیغمبر علیه السلام راغی سعد په خپل رون واچو سعد لا ژوند د ورته وای قربان خدای په میزان تفریدي کړه جنت په میزان تفریدي کړه توري په میزان تفریدي کړه ټوټه ټوټه ویني تیداري وای اولای په ځل کې هغه کې لدا پیغمبر علیه السلام وخت کې وچکړي ورته وای ساده چا چې خدای د لپاره قرباني وړاندې کړي دوی الله عنهم ورضوا خدای په در ناراضي وي دا ورونو دا اسلام دونه مفت نه راغلی چې نن دې هر سړی په نه کوي هر سړی د اسلام مخالفت د صاحب په ځوانانو په خپل وینې قربان کړي په دې باندې سونو خلق خپل وینې توی کړي نن هر څوک را پاسي کې زموږ مسلمان د مسلمان ترجمانی کو اے ساده ګلې مکو پیغمبر علیه السلام ته مخ واړو وی خندل شیبه بعد سعد رضی الله عنه روح پرواز کې جنگ شکل تیر شو څو ورځې بعد صحابه کرام ته پوښتنه کوي پیغمبر علیه السلام سعد شکل جوړل تا د سیمه خواړه و دي خندل شو نبی علیه السلام وای وسات ګلې کولې چې ما په خدای ځان تفریدي کنا جنت په مثال تفریدي کنا حور په مثال تفریدي کنا الله جنت نه حور تلاش کې ور کې پمنډه ساته وېسا کله چې حور راغله ما نه شرمې د مخ کې نه راته ما ته مخ واړو تر څو مې چې مخ راړو حور امراونه رسید او سات ټکې د دنیا نه لاړ